زه زهر الحق نوید د افغانستان د 19 کلونو ملي ټیم سلو توپ اچون کوي. په کورنۍ کې مونږ تقریبا 8 کسان یو او د کورنۍ نه یوازې زه کرکټ کوم، نور څوک کرکټ نه کوي. تقریبا په 2018 کې د لومړي ځل لپاره ما کرکټ ته مخه کړه. د لومړي ځل لپاره په 2018 کې د انډر 16 میچز ولایتي ما غزینه کرکټ پیل کنو. د 2018 نه یعنی زما شروع هلته وه، بیا لهغې نه وروسته همدغسې په 2018 کې د لومړي ځل لپاره د 18 کلنو ملي ټیم و چې هغلته زموږ بنګله دېش سره میچونه و، هلته زه د ټیم برخه ومه. بیا په 2018 کې د 19 کلنو ایشیا کپ و چې یعنی د 19 کلنو ټیم ته زه تقریبا لکه زما مخکې نه همدا هغه هغه وخت کې زه ډېر وړکی یم، یعنی 2018 نه زه هغه ته راغلم او همدغسې دوام یې درلود. بیا ورپسې فرست کلاس میچونه، همدغسې لیسټي میچونه، او اوس دغه د فلحال د 19 کلنو ایشیا کپ او ورلډ کپ ټیم برخه یم. انډر 19 ته خو د لومړي ځل لپاره په 2018 کې و چې هلته ریجنل میچونه وشوه په افغانستان کې، نو هلته ما پرفارمنس وکړ. بیا هلته زه سکواډ ته راغلم، بیا هغې نه بعد چې کوم و همدغسې کیمپونه به کېده، کیمپونه به کېده، نو هغه کیمپو کې ما پرفارمنس کوه. نو چې پرفارمنس مې لکه جاري و، نو چې ما ته موقع راغلهن په 2020 کې د لومړي ځل لپاره وروسته د انډر 19 له ورلډ کپ نه بعد لهغې نو زه د ټیم برخه شوم تر اوسه پورې. بلکل میمورایبل میچ چې زما و هغه تقریبا هم دغه یو دوه میاشتې مخکې زمون چې کوم و بنګله دېش سره د سیریز وروستی میچ و، هلته چې و لکه مونږ چیسنګ کوو د بیټنګ په برخه کې و دا میچ زما، نو په آخري اوور کې شپږ رنزه پاتې و، نو هغه آخري بال چې کوم و شپږ رنزه و او هغه ما چکه کړه. نو هغه میچ نه هېرېدونکی و زما لپاره، یعنی ټول ډېر فریشر لاندې هم ومه، خو بس هغه بال ما چکه کړه. نو زیات چې یعنی داسې میچ و زما به تر عمره هېر نه شي، یعنی دومره ډېره خوشحالي زموږ کوچ څرګنده کړه په هغه میچ. همدغسې کورنۍ هم ډېره خوشحاله وه، نو ډېر زما لپاره ډېر لکه میمورایبل میچ و چې هېڅکله به مې هېر نه شي. پرفارمنس چې په خارجي سفرونو کې زما و د لومړي ځل لپاره په 18 کلنو کې و چې هلته تقریبا 15 میچونه و زموږ، هلته ما 18 لوبغاړي آوټ کړي و. همداسې په 19 کلنو کې و د بنګله دېش خلاف و چې هلته 15 میچو کې ما تقریبا 40 لوبغاړي آوټ کړي و، او بیټنګ کې مور سره بعد لغې لکه مطلب بیټنګ برخه کې ما ته کوچ ویلې چې یعنی ته کوی شي، یعنی ما به ډېر کوشش کوو چې بیټنګ برخه کې په ځان کار وکړم او ځان مخکې کړم. نو دغه زما پرفارمنس همداسې په لیسټي کې مې ښه میچونه کړي فرست کلاس کې، همدغه پرفارمنس زما ښه و. بلکل کله چې دا وردی سړی واچوي نو ټول ژوند ورته ښه خاطره وي، ځکه چې د یو ملک نمایندګي کوي. نو ښه خاطره کله چې زه د لومړي ځل لپاره T10 سیالیو کې زه لکه خارجي لیګو که نه هغه کې زه خر شوم، نو تقریبا شپې 12 بجې وې زه ویده وم چې ما ته مې ورور زنګ ووه چې دغسې T10 لوبو کې خر شوی. نو هلته ډېر لکه زه خبر هم نه وم که نه، ډېر ماته جالبه و لکه ډېر د خوشحالۍ احساس مې کوو چې زه هغه لوبو کې خر شوم او د افغانستان نمایندګي وکړم په یو خارجي لیګ کې. نو ډېر د خوشحالۍ احساس مې کوو.